السلام علیکم قدرمن عزیز تو سے میزبان احمد شاہ تو سو گری بنو رپورٹرز قدرمن روغنا یم بیا نن نارے پلشے اسانی جماعت سنگا دا یم مار سنگ نوست سہی جان دی کرتا نن مو شکر بای دوڑے ڈر دیو انتہائی ستڑی است من وی خول کا چکلا مشتا مخ تا یو غریب روشی بمی ر پابند پشان شیر دای خمخه ورسی ادول استوری و سر سریز درتا بیان کی مچ دد خلی مشتا ورس دلا چے اد دری بچیون دی یو نه گوشه دا یو بچای چیرپ بزور شه گډیون مډیون وینزی 150 روپیه گډو ته ملوی جی مزدیرا کای و یو بچای دی دا وی چا پولیس نیول دا و آیس س دفای په لګولی چې دا آیس خرسول و دی دا وی چا په خپل باندې خلی چرس نشه کوله و خرسول مرسول نو د کیر چې کوم دی شاسته جی حالات یې د سیدی چې د یو کمرې چات نشته او د باقی د دوه کمرې دروازې نشته دي او د خپل کمرې دروازې نشته خدا کیر دی دی خپل ذاتی نیم دی دی دا او نیم سره قرضه مرزه په پته دو ارسی سخی جنم مسره پته کوي چې دی ته س تکلیف ته س مسله دو یو مسله د غدو چې د قیمت ریر کی د مو په سانګ شته سوینی ادغه د ډیر وخت نه فلج دا وېس د دغه حالات د وجنه ایو زای اپ جیل شدا ابل زای گوشدا و ابل زای دس مزدیرا دو چکل وی کلا نی نو قدر منی دی ته د علاج ضرورت تا د تریر کی تا او په سخت حالات شدو سد غم دی وجنا او سد بیماری دی وجنا قدر منی سی سد ل جنم مسر پښتنه وجنا کای چی دی س پوزیشن د سہالات تی او ویل دی د شیت مجبور شل چی دی ویډیو جوړای او خلک ته خپل غریبت پښه کای السلام علیکم السلام علیکم دلجن میں مسرنگ پوزیشن دا واسا دا پوزیشن دا جے دمالی حالات میں ڈر سر ہروپ تھی بچائی میں یہ نگولا دا وہ یہ میں دا کیر والا دو بیمورا دا وہ یہ بچائی نگوسا دا دا یہ بچائی شپیر ہو سل ریپی رو ری ستا ریکا نستا دا میر دا یہ کیر یگ دے کیر مالی حالات میں ڈر ہروپ تھا سر دلجن ماما ارے ارے طریقہ سے طریقہ نستا دا رجے طریقہ سے مطلب من سر رسن مسن دالے دیر دام میں نستا دا یہ سے طریقہ میں نستا دا بس ویگا یہ دعا در پین سے ردیڑا روڑی بینے رہنے ویگا تو طریقہ نہیں نستا دا کا سنوستی سے ردیا مطلب یہ ٹیم دیڑا ملے جی بیبیا یہ ٹیم بھی بل ٹیم بھی طریقہ نہیں بھی سر دا دا کا سے سر نہیں یہ بھی وہ دالے رجے تو سر آئے گی یہ سے دا رجے تو سر خدای طریقہ جوڑا کی جارہ بلان قدرمن د ترکی او تاسو په خپل سترګې وینئ چې دوه جزه د بیماری د وجنه غونډه جزه سره رینجری ترېږي د سره خبرو کو چې دته تکلیف څه ده او مزید حالات یې سرنګې دي تکلیف مې دا غلطه ده سپېښه او ټول کله کې دوه کله لسی گزاره مې کړه سپېښه کله په کار شي پیړه به هله خراب پایو اړای بدلې مې دې راي ما دی ماړي چا دی روغې ځخپلان شو خړل ترې ته نه بل مې دا خبر ده چې زایمن نیول شو دا دوه میاشتې کېږي اوس طریقہ نسل نسل وکیلوں نے دونوں والدوں وکیلوں نے خارج کرو میرے دادی دا بجائے دا نبولا دا تسائی لوری سی تر سگر چیان درنا خدا خالی جے بیا اثر درنا پولیس میں بابا پکیر وہ تربا مال گیا پکیر سے تو مندل جے بل ڈاکیر میں خپل حالات بھی نہیں ہے ادھر ڈرا جاگے جائیں نسل ڈرا ادھر ڈرا بیٹھے مائیں کت سچار رس گور ته شي کوي مر د صاحب د جماعت خدمت کوم ده د درو جماعت ته په اړه خدمت کوم اس تر یې نه کاروبار مې را یګم من ست دا غا جماعت خدمت کوم ول مين له لاس پین زو وخت مې له ود نه را مې ست تر یې ګان ست دا نه لري چې مو ته سي یې نه چانه مو سو ورتي یې سره مو ته رو غړي دي بس دا غا جماعت خدمت ته بل طریقہ مې نشتا دا غا یګم مې ده ودا قرضے دی در بانے دا وکیل تا میں قرضے عرشی تا میں قرضے کری دی ودا کھیر نیمر نے قرضہ شدہ نیم دے میر رخ پلہ لے میں پا نو مانا دا سر ودا کھیٹے حالات میں دا سر چھ بس بیری سر ہو یا گر نشتا دا پر دا روزے آنشتا تشا آنشتا دا زاکوتیا کری پا میر رو سا عرشای پا میر کری حریاتیا پا میر دارا میں کدلا ریغ ویال وی سو کال کے پیر اندلی دی دا خپل دی دا مے غدی ایسے تو سے باہر بندے رو اس میں سے پیر نہیں انا فلمان پیر نہیں
مګه د هوې دنیا د استیر د چکل ته برابر به دار څخه پښتنه کوي او چکل ته غریب شبه د څخه پښتنه کوي بهرال مم کوم څه د الله شکریا ته کوي په هر حال شه لکه دای نه توسه دا کیر چې سیه د خپل الله پاک در کړه د کنه او حالات سړی خپل الله ته شي کنه بهرال میجه د تو دستانې میجه مینوالې میجه کتین کی اور به د شش په ورځ دی او شش په ورځ روانې مقدر منه توسه د دغه فیملی حالات په خپل سترګې بند ولیدل او په خپل غوږ مې اور ودل نرا مشتنه شو ولته سه پیشی او دی پیشی قدرمنه دی الفقیر فاونډیشن د بنو ریپورټرز په کمبینیشن سره سره الحمدلله یو خلا ترتیب الله پاک روان کړه د میجر دوا مراحل دی رشن دی تقسیم تیر کړل پیکیجز پاشا دوام مرحله شی میجر یو پیکیج دی ته پته کړو اس خو میجر ونه خسته و ان شاء الله چې کله بزرته لور شي مشتره ده ملګره دی دی او رشتہ دار از یو میجر د تویر کو د ایو دی ته حواله کو س غوړی چینی چای په دیړه او دا سمنده نو مش خو دغه واسطه نه راتوسه پیښ او دی پیښ ای توسه ډیر مهرباني السلام علیکم.